سلامونه دوستانو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده د پښتون قومي عدالت شروع شوی دی او په دغه کې ښځې هم ډیر په کثیر تعداد سره ډیر په لوی تعداد سره خپل شرکت کوي چې په هغې کې د بنو نکومې ښځې راغلي دي، هغوی هم خپل تاثرات څرګند کړي. تاسو سره به یې خبرې هم دلته شریکوم. قدرمنو، دوی په خپلو خبرو کې وایي چې دلته کوم قومي جرګه شروع ده، په دې کې د ښځو دپاره یو بل یو ځان ته کیبن جوړ شوی دی، یعنی یو ځان ته خیمې دي. په خپلو خبرو کې وایي چې په پښتونخوا کې چرته هم کوم اپریشن شوی یا هر څه چې شوی دي، د ټولو نه زیات پکې ښځې متاثره شوي دي. نو د دې لپاره په کار دي چې ښځې په ګڼ تعداد سره راوځي او د خپل حق دپاره په دغه قومي جرګه کې رایوځی شي او د پښتنو دغه مقدمه چې ده دا مخ په وړاندې یوسي. دوستانو، دا کیبن یا دا پنډال چې دی دا د بنو د ښځو دی، د بنو نه هغه پښتنې ښځې رارسېدلې دي او دې سره سره د پښتونخوا د مختلفو علاقو نه، یعنی د نورو ځایونو نه هم هغه ښځې هغه مېرمنې را روانې دي کوم سره چې ظلم شوی دی. نو موږ تاسو ته هم پکار دي چې په یو پوره امن جلسه کې په یو پوره امن خبره کې شرکت وکړو او پښتنو دپاره دا غږ پورته کړو، ځکه چې حکومت هم اجازت ورکړو چې بالکل تاسو درې ورځې دغه قومي عدالت دغه قومي جرګه مخ په وړاندې وړلی شئ.